ویره مې نشته دی رحمانه زه د داسې نازولي امت یم اروحات شمس بنیری ستایل غونډه غازی خانه ذل بنیر خیبر پختونخوا 2023 د ټولو نه مخکې او د ټولو نه اول مونږ د الله رب العزت ډېر زیات مشکور او ممنون یو کم ذات الهي جل جلاله و امن والو چې په داسې کړکېچن حالاتو کې مونږ ته د یو داسې ستایل غونډې د نکاح توفیق وبښه شکر الحمدلله د علم په لمن کې د پیر بابا په غېږه کې د شمس کوډلې په غول کې راجوړ شوي د خدای بهلي محترم ارواحات شمس بنیری په یاد کې ستایل غونډه څوک چې مبارز و نقاد و ادیب و شاعر و زه اقبال محسن او د شمس بنیری په لاره ککړ د هغوی د ټول خاندان لخوا چې په هغې کې زموږ سره جناب محترم شمس الرحمن لوډکی صاحب لخوا حبیب الرحمن صاحب لخوا حبیب الحق صحافی رو رابط بنیری صاحب لخوا سعید الرحمن صاحب د هغوی فرزند ریاض جان صاحب رشید جان صاحب او نور د خاندان غړي محبوب الرحمن لوډکی صاحب عطا الرحمن لوگین صاحب سیف الرحمن صاحب ڈاکٹر عنایت الرحمن صاحب لخوا دے غازی خانی دا ٹول حجرو دا قصو لخوا دے حائستون لخوا تا سو ٹول مشران ہوتا دوستان ہوتا مبارزین ہوتا لکوالان ہوتا سوک چی دا ہر یو کن سرا دا ہر یو مکتب فکر سرا تعلق لری اور بیا پا پینڈال کناس زمان حغت رانو مشران هوا ګلمنهي څوک چې په کتاب مینان دي څوک چې په شمس بنیری مینانو څوک چې په دهقام مینان دي څوک په کتابونو مینان دي څوک په ادب مینان دي د هغه د وروڼو په شکل کې دي د هغه د دوستانو په شکل کې دي د هغه د یارانو په شکل کې دي محترم سلیم حال لالا صاحب تا محمد کریم بابک صاحب تا محمد حریم باچا صاحب تا سالار حال صاحب تا حمید الرحمن صاحب تا عزیز مانروان صاحب تا اکبر سیال صاحب تا صاحب زرما صاحب تا سلطان روم صاحب تا جمیل چلپور صاحب تا سلیم خان صاحب تا اوداشان محمد خان لالا صاحب تا او د دین علاوہ هغه چې د هر یو ګل سره تعلق ساتي هغه زمونږ بیا د سیکورټي ملګری دي هغه زمونږ د میډیا ملګری دي هغه لوکل یا غیر لوکل زمون شاعران وروڼه دي ادیبان وروڼه دي پقام میدان وروڼه دي د کتاب خاوندان دي د غزل خاوندان دي د وینا خاوندان دي انتر دي هر بچتا هر مشر تا هر بوډا تا دلته پر تک باندې د زړه د پورا د زړه د ویخا د زړه د ګهراینا په سو سوال باندې هر کله په خیراله موست ویلکم او ستړي مشوایم الوهاب شمس بنی سے پاوالا دوہ وے کوم بے بد اختصار نہ کر اخلم وے نوال بخبل وے نا کی شمس بنی سے یونا ستر کے دن کے مبارز مبالغ سیاست مدار منلے شو شاعرو د نول سوا شپل تن نوالا تر د دوی زرا درشتم پورے داغا مزاحمتی کردار بڑا شو ہو حسیب شوی نو در سور سهر در اخلا تر در زندان در را پوری حقا در در اکام نپارا در در اولس نپارا پل پا امانی تو گوانده گامون هم پورتا کریو مزاحمت هم کریو او وابداغ دی پا قام او پا دان پیل حبر کریو در خبل برهی لکی بل سا دلیو در مزاحمت غرو دا هرنا دا خلونا دا غارونا دا زنگلونا دا لاری کسی او دا ملگری دا حقا دا فن دا شخصیت گواهان دی ملائی پقامی عدالت کی در کے تحرے ودرولیو شمس دا اسمان دا اسمان دا شمس سر مقابلوا ویو شیر گوائی چی شمسا شمسا را داستا مقابل را غلی کدے زلیگی خطو پل رانا تد نکری انتہائی پگو مشرانو دوستانو
ننبا زمونگا لقوالان مبارزين دا نقابا دا شمس بنيري بحق لباني دا قلو خيالاتو اصحار كوي زباوريم چه دي سمرم خبره دي سمرم ويلادا آبا غور سرا انتهائي پا گهرائي سرا واوري چه من تاوان سمره کره زمون دا من دا شمس بنيري لال من چر تناغ سرا لاسو دا كتاب من پاپل پیسو کل چاپ کره من کل داغ لاسنو کره دا ديري خبره دي پا تو افتو پا میاشتو میاشتو دا آبا والا با دي خبره نخط بيگی زبال خبره را ختموم انتهائي مننكم انتهائي شكريا داكم افسر خان سيب راغلي زمون سره نور شاعران نور راغلي پمن مسکو ته پخيراني وایو ډیر زیات مننكم ډیر زیات شكريا داكم مخزو زو ساسو پتلو کې دت کې د نننی محفل قربا د شمس بنری سے غرور زمون سره شو مشر وکیل سیب جناب شمس الرحمن سیب راغوارم چې تاسو ته پخيراني وایي او تاسو شكريا داکي.